لکه څنګه چې پوهیږئ خرما یوه جنتي او برکتي میوه ده او په عین حال کې دا میوه په روژه کې ډیره مصرفیږي. یوه ګټوره او خوندوره میوه هم ده. په خرما روژه ماتول سنت کار دی. حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلي په خرما روژه ماتولو کې لوی حکمت او پټ راز دی. دا چې ولې په خرما روژه ماته کړو ځینې ګټې یې در سره شریکوو. لومړی له خرما سره روژه ماتئ انرژي ډیروي. له خرما سره روژه ماتول د بدن هغه انرژي پوره کوي چې په ټوله ورځ کې مو له لاسه ورکړې ده. دا چې په روژه کې ټوله ورځ د بدن قندي مواد مصرفیږي، کله چې روژه ماتې په خرما وسي نو په وینه کې قندي مواد ژر پوره کیږي. د سبا لپاره هم بدن ته قوت درکوي چې روژه ښه تېره سي. دوهم خرما سره روژه ماتئ د معدې فعالیت ښه کوي. دا چې روژه معده له خوړو څخه خالي ساتي، وینې ته هیڅ کوم څیز د روژې په مهال نه ورځي تر څو چې د بدن نور غړي تقویه سي. خو خواږه خواړه چې د هغې له ډلې خرما هم ده تر نورو خوړو وینې ته په چټکتیا سره انرژي ورکوي. خرما په بدن کې په اسانۍ سره جذبیږي. خرما په معده کې د زیاتو اسیدونو په له منځه وړلو کې مرسته کوي. په معده کې د اسیدونو له زیاتېدلو سره انسان ته د زړه درد پیدا کیږي. دریم له خرما سره روژه ماتې اشتها مناسبوي. کله چې پر خوږو خوړو روژه ماته سي، په ځانګړې توګه په خرما ګټې د مسلمان لپاره دا ده چې وروسته بیا ډېرې ډوډۍ خوړلو ته اشتها نه وي. دومره خوري څومره چې یې اړتیا وي. څلورم خرما د ناروغیو مخه نیسي. هره ناروغي د کمزورۍ څخه پیدا کیږي. دا چې په روژه کې بدن ډېر کمزوری سي بېلابېلې ناروغۍ منځته راځي. روغتیا پالان په خرما کې د سرطان ضد مګنیزم له شتون څخه یادونه کوي. همداراز وایي د روژې په مبارکه میاشت کې له دې میوې څخه ډېره ګټه اخیستل د دې میوې خوراکي ارزښت په ګوته کوي او د شکرې ناروغۍ د کچې په راکمولو کې ډېره مرسته کوي. او پنځم خرما بهترینه خواړه دي. روغتیا پالان وایي خرما یوه مکمله غذا ده چې د نورو ګټورو موادو ترڅنګ د ویټامینونو مهمه منبع ګڼل کیږي چې ستړیا له منځه وړي، د تیزې لوږې مخنیوی کوي، انسان په کنټرول کې راولي، غوسه ختموي، روحي خوشحالي رامنځته کوي، د زړه والونه خلاصوي. نو له همدې امله د روژه ماتې مهال خوړل کیږي.